ځان دې په بیرحمه حادثو باندې تړلی دی، مرګ دې لیونی په وژو باندې تړلی دی. او یا سړیا یا زلمیا یا زړګیا دا سکه، یا سړیا یا زلمیا یا زړګیا دا سکه، خپل ځان دې د چرسو په لوګو باندې تړلی دی. او ما به ویل چې ګل په اور کې څنګه ژوند کولی شي، ګوره ورته ګل یې په لمبو باندې تړلی دی. او دغه سړی ګوره دا به خدای نه مرور نه وي، دغه سړی ګوره دا به خدای نه مرور نه وي، دا چې په سره کټه غرمو باندې تړلی دی. دا چې د غزل رمه مې بشپړې تیوړي راوړي، دا چې د غزل رمه مې بشپړې تیوړي راوړي، خیال مې ستا د حسن په ورشو باندې تړلی دی. ځان له پرې تر نیمو نیمو شپو سندرې وایم، ځان له پرې تر نیمو نیمو شپو سندرې وایم، ځان له مې نوید خپلو کمسو باندې تړلی دی. دا تورې تورې شپې چې د لمرونو په سر خیزي، احساس را له د زړه د پرخرونو په سر خیزي، او د شاتو د مچۍ په زړه به خدای زده څه تیریږي، بورا چې په دې تور مخ د ګلونو په سر خیزي. او په تکه توره شپه به دې ترې سترګه پټه نه شي، یادونه خو سړي ته د خوبونو په سر خیزي. او د لمر د پلوشو سرونه هم پینې زوال شي، دا غرونه غرونه پیغلې چې د غرونو په سر خیزي. او شعر داسې که مخ په وړاندې تله غواړي، په خپلو مټو زور کا، بازان پورته د خپلو وزرونو په سر خیزي. او دا نن چې د ولس د سر لوړۍ سندرې وایي، سبا له به د خپلو ولسونو په سر خیزي. او یا خدایه دا جهان به چې لا څومره واشي کیږي، د لوبو ماشومان مو د ماینونو په سر خیزي. او د وخت دې سرو لمبو ته چې پوکي ورکوي نوي، دا ته یاد ساته، دا خلک به د ورونو په سر خیزي. د ژڼو فطرتونه ظالمان دي قاتلان دي، د پیغلو ارمانونه شهیدان دي جنتیان دي. او ستا سترګې له غضب ډکې هندوې شاپېرې دي، او زموږ کشمالي زړونه مسلمان دي مظلومان دي. او دې ښار کې جوړ د هند نساګرو فکر عام دی، ډمان ډمان فکرونه اویزان دي نمایان دي. او اکرام صاحب شعر داسې، قومي وحدت تر هر څه نه مهم دی په نړۍ کې، قومي وحدت تر هر څه نه مهم دی په نړۍ کې، ورک ورک قومیتونه افغانان دي لا کردان دي. او نوید ته تر ژبې لاندې سپینې سپینې وایې، نوید ستا لفظونه غلامان دي خو باغیان دي.